دا مولانا فضل وهاب فشان انسان نشته دے فټول جهان نشته دے دسی نرزوانا دا مولانا فضل وهاب فشان انسان نشته دے دا کل نظم دے ڈالی وی گران حضرت مولانا مفتی فضل وهاب حقانی سبتا محتمم دار العلوم نعمان بن ثابت شاعر لنگن سوار سپیشل فرمائش تے قاری شاکر اللہ شفیع اللہ نقشبندی قاری حیات خان قاری انعام اللہ فآواز دے لگران او محترم رو باچ عمل خاکسار فٹول جہان نشتہ دے دسی نرزوانا اوکڑے خدمت دا دین اسلام دا سے جذبے لرے اوکڑے خدمت دا دین اسلام دا سے جذبے لرے ہو مخی زلیگی دا سستور دا اسمان نشتہ دے فٹول جہان نشتہ دے دس نرزوانا دا مولانا فضل وهاب فشان انسان نشتہ دے فٹول جہان نشتہ دے دس نرزوانا کلاک و مقرر دا ہر بیان دا سے ہر زیادی گی کلاک مقرر دا ہر بیان دا سے ہر زیادی گی دیر پساحت لری مثالی دا زبان نشتہ دے فٹول جہان نشتہ دے دسی نرزوانا دا مولانا فضل وهاب فشان انسان نشتہ دے فٹول جہان نشتہ دے دسی نرزوانا غیر و اغیار لطوفان دیر کمالو نالری غیر و اغیار لطوفان دیر کمالو نالری ہو باطل تر تخت مقابل یہ بل انسان نشتہ دے فٹول جہان نشتہ دے دسی نرزوانا دا مولانا فضل وهاب فشان انسان نشتہ دے فٹول جہان نشتہ دے دسی نرزوانا دا علم غرد بھی مثال تل دی کامیاب وی ہر زے دا علم غرد بھی مثال تل دی کامیاب وی ہر زے دیر عزت مند ہر انسان بل قدر دان نشتہ دے فٹول جہان نشتہ دے دسی نرزوانا دا مولانا فضل وهاب فشان انسان نشتہ دے فٹول جہان نشتہ دے دسی نرزوانا علم منطق دے کا تفسیر فیق ادب اصول علم منطق دے کا تفسیر فیق ادب اصول فہر یو فن کی مہارت دا فشان نشتہ دے فٹول جہان نشتہ دے دسی نرزوانا دا مولانا فضل وهاب فشان انسان نشتہ دے فٹول جہان نشتہ دے دسی نرزوانا پاخ پل بیان کړلو
زړونه قبضه د خلقو په خپل بیان کړلو زړونه قبضه د خلقو حضرت مفتی صاحب بیان پشان انداز نشته دے فټول جهان نشته دے داسې نرزوان د مولانا فضل وهاب فشان انسان نشته دے فټول جهان نشته دے داسې نرزوان ولي اشعار جذباتي دیر آوازنا لري خکولی اشعار جذباتی دیر آوازنا لري د دې باچا د خوږ आवाज پاشاناتو خوان نشته دے فټول جهان نشته دے داسې نرزوان د مولانا فضل وهاب فشان انسان نشته دے فټول جهان نشته دے داسې نرزوان فټول جهان نشته دے داسې نرزوان